د اکتوبر په منیټه د حماس رهګریز بریتا په خبرګون کې اسرائیل او د غزې په مرکزی برخه کې د الجوانی پر خوندې څو ځلې بریدونه کړی دي. د چهارشنبه په ورځ پر دغه خوندې د اسرائیلو په وروستي برید کې 13 کسان ووژل شول. دغه فلسطینی چې نه غواړي هویت ښکاره شي د ویجاړیو په منځ کې د وژل شویو خلکو لټنه کوي. دا کڅوړه پر خوندې په شوي برید کې د وژل شویو کسانو له ټوټو څخه ډکه ده. مونږ له 340 ورځو را په دې خوا په دوزخ کې یو. ملګری ملتونه وایي په برید کې د وژل شویو تر منځ شپږ تنه د فلسطین لپاره د ملګرو ملتونو د کډوالو په اداره کې کار کوي چې یوې د دغه پناهځای د مسؤول په توګه کار کوه. په دغه ښوونځي کې شاوخوا 1200 کسانو پناه اخیستې وه. اسرائیلو پر یاد ښوونځي د خپل برید څخه دفاع کړې ده او ویلي دي چې مرستندویان په حقیقت کې د حماس غړي وو. When a school is no longer a کله چې یو ښوونځی نور ښوونځي نه وي او د حماس د قوماندې او کنټرول په مرکز بدل شي چې دغه ډله یې دلته د اسرائیلو دننه زموږ د پوځیانو او خلکو پر خلاف کاروي بیا دغه یو مشروع هدف ګرځي. ملګری ملتونه د اسرائیلو دا تور نه تایید او نه هم ردوي چې د فلسطیني کډوالو لپاره د ملګرو ملتونو د ادارې وژل شوي کارکوونکي د حماس غړي وو. له پولاند څخه په خپلو خبرو کې د امریکا د باندنیو چارو وزیر انتوني بلینکن یو ځل بیا د اوربند غوښتنه وکړه او د جګړې په دواړو لورو نیوکه وکړه. موږ د بشري ځایونو خوندیتوب غواړو او دا هغه څه دي چې موږ یې په اړه د اسرائیلو سره په دوامداره توګه خبرې کوو. موږ تل ګورو چې حماس په دغو ځایونو کې پټیږي، هغه نیسي او یا هم له دغو ځایونو څخه خپلو عملیاتو ته دوام ورکوي. اسرائیلو په دوامداره توګه د فلسطین لپاره د ملګرو ملتونو د ادارې کارکوونکي په غزه کې د وسلوالو ګروپونو سره په اړیکه درلودلو تورن کړي دي. موږ دا خبرې پخوا هم اوریدلې دي خو موږ په دې اړه کوم شواهد نه دی لیدلی. دا لا معلومه نه ده چې امریکایي چارواکو دغه اسناد او شواهد لیدلی او کنه. هغه څه چې موږ پرې پوهیږو هغه دا دی چې په دغه ښوونځي کې په زرګونو خلکو پناه اخیستې وه. موږ پوهیږو چې د اکتوبر له لومړۍ نیټې نه را په دې خوا دا شپږم ښوونځی دی چې اسرائیل پوځ یې په نښه کوي. موږ په دې هم پوهیږو چې د جګړې لپاره اصول موجود دي. له دې سره هممهاله ترکیه اسرائیل تورنوي او د یو ترکی الاصل امریکایي فعال اسن زینسکي ایګي د وژنې په اړه یې د خپلو څیړنو د ترسره کولو اعلان کړی دی. دغه ترکیه الاصل امریکایي فعال تیره اونۍ د اسرائیلو په برید کې هغه وخت ووژل شو چې نوموړی د اردن سیند له لویدیځې غاړې په اشغال شویو سیمه کې د اسرائیلي ناقلینو د میشتېدو پر وړاندې احتجاج کاوه. موږ به هر قانوني اقدام وکړو تر څو یقیني کړو چې زموږ د اسنر یزګي ایګي وینه پر ځمکه پاتې نه شي. سره له دې چې امریکا د یو اوربند رامنځته کېدو او د حماس لخوا د برمته شویو اسرائیلیانو د ازادېدو لپاره په ټولو اړخونو فشار اچوي، اسرائیلو په غزه کې خپلې یولس میاشتنۍ جګړې ته دوام ورکړی دی. د امریکا لخوا ترهګر نومول شوي سازمان حماس وایي دا ډله د هر لوري لخوا د نویو شرطونو له وړاندې کېدو پرته چمتو ده چې د امریکا وړاندیز عملي کړي. د مصر او غزې ترمنځ د فلادلفیا په نوم د لارې کنټرول یو له ستونزمنو موضوعاتو څخه ده. امریکا د تیرې شنبې په ورځ وویل چې په راروانو څو ورځو کې به د یو تفصیلي اوربند وړاندیز چمتو کړي. رڼا دورني غورزنګ، د امریکا غږ، واشنګټن.